د ننګرهار پوهنې ریاست د کارکوونکو چارو عمومي مدیر قاري احسان الله احسان وایي ننګرهار کې 686 حق زحمي ښوونکي استخداموي چې لومړیتوب پکې هېواد ته راستنېدونکو ښوونکو ته ورکول کیږي. ننګرهار ته حق زحمي استادان 686 استادانو سهم ورکړی دی چې دا په ټولو ولسوالو په تناسب دی. موږ چې دغه استادانو به کوم تقسیمات کوو د شاګرد په تناسب به کوو، نو موږ به په تناسب د 15 یا 40 شاګردانو یو استاد ورکوو. نو موږ دغه پروسه دغه ان شاء الله روانه کړې ده او اولت په دې کې هغه ښوونکو ته ورکوو چې د پاکستان نه راغلي، اول ته مهاجرت کې استادي کړي، معلمي کړي او زمونږ د معارف د امارت اسلامي د معارف په شرایطو برابر وي. ان شاء الله اولت به زمونږ د رئیس صاحب او زمونږ د مشرانو دا غوښتنه چې اولت به دغه استادانو ته ورکول کېږي. قاري احسان الله احسان دغه راز وایي د یادښوونکو په تقرر سره به تر ډېره په ښوونځیو کې د ښوونکو د کمبود ستونزه حل او درسي بهیر به ورسره لا پیاوړی شي. دا به ان شاء الله چې موږ کوم معلومات کړی دی دا تقریبا 80% دا موږ سره دا تشه ډکېږي، ځکه موږ هغه شاګردان چې کوم ځای کې موږ ټول هغه احصایه راغستې ده، موږ د هر مکتب د هرې ولسوالۍ بېله معلومه ده. نو موږ په هماغه تناسب باندې د شاګرد په تناسب باندې استاد ورکړو، ان شاء الله چې 80% دا موږ کومه تشه چې دا ډکېږي ان شاء الله. د ننګرهار پوهنې ریاست د کارکوونکو چارو عمومي مدیریت د مسؤلینو د معلوماتو له مخې د دې ولایت د مرکز په شمول د ولسوالیو په بېلابېلو ښوونځیو کې تر دې دمه 19,640 هېواد ته راستانه شوي کډوال زده کوونکي شامل شوي دي.